قضى نوربان هذا ده بامب غيري كان كذاك سامبا ده الله يدرونه minus 21 ده في خير هر څه فریز شوي دي هر شی فریز دی ونې هر شی ولې تیسه بس دا د 65 والا سټاپ دی دې ځای کې ځل خطه و دا ارسلان دی ټرک ده دا دونه ما ځان رامخ کو آخر کې ټریلر دی ډرایور کو ا دې ګنټه هم نشته وری د پروتوکولي سیستم ده او زه نشم کولی دی ساره مې بس سره فلو والا کار ورته پرې کوم او کاسه سړی راته وایي وی دې کمپنۍ هسټرا کې ته مخکینی ډرایور یې چې ډاک باندې صحیح ټرک ولګو دا ځای کم دی که نه دا فکډ اپ لوکیشن دی که نه یو بلایند سایډ باندې لګو اب هم راله 15 منټه کې ولګو هر طرف ته ګاډي دې طرف ته دا بلایند سایډ باندې مې لګو دې په کار هلته نو باصل دی نو باصل خو دی ما شاته ایرپورټ ده بدل لګو اړه وزن شته راځه almost empty دا لا بچې سنو بلا به 20-10 والا روان ده دا به ډېر اوږد وینټر دی دا نو ډفر خلک دي که نه دا سنوپلو والا به 20 سپیډ روان دی یو کس نه نشي مخکې کېدی دی ټول نه به ده په یو شاټ داګی یو خو نه 2-3 شاټه کې مخکې شو ټول شاته کړه لایټونه اړوسته ده اورې نه بیا بیا دی blowing snow ده شي اوس بمپر کې دا لاندې او بم ډکه نو بیا ډکه زیاده داسې کار کوي It is raining. It did rain this morning a little bit. It's been sprinkling all day. Hopefully it doesn't rain all day. But it's probably gonna.
دې دا خبره وکړم کنه نه په جواب راځي I want to point this thing the other way and see what I'm talk to. So I can screw up. ښه شي په دا کې سردیانو کې سردل روزو شي ګرم سر د پته ولګي on ice the wind the empty دا راخه مخه د لار بنده ده یو ګاډی پښته مخه ماره وي اسه به سنو پلو لدار مخه ته پولیس ونه وایي نو ټیکټ راوي څلور ګنټې بس Augusta da illegal like na so wala highway really hard by the storm for the Kade da kina se los das way Perry city's director Essentially right now, bare mane yo gas ma khata yi facilities are closed. Currently, we have transit they shut but 30 down. no I mean, so what goes into that decision? I think above all is just the health and safety of the residents of the city. And masala la razi che da ma khata kas ka pri facilities, being able to adequately de bare la ko ke da bus stops and provide. bisi ne ora shuru sheve da o sapore la tu na der zap ke jam د لایټونو ډیزاین داسته چې هر ګیټه کې دا شي بجلی بلا کې after 4000 kilometer slow slow road slow سبا ورګي ستا براتونه مخکې چې په یو باسو bici de ora شروع ترى ده أبور وده كورت ربطة 15 चाचा स्केल की जवाब सकते देर काम देखिए हमारा भूटान है शायद मग 6 टन है शायद 7 टन देखिए हमारा In 500 meters. دا غلط هایوی باندې کړه ډیټور غلط سایډ نه لګولو ټول ګډوډ شو اگر دا دی هایوی باندې کړه دا کنه دا ما درام نه ټایم ایس ساید ایس هم نه چې کوم طرف ته دی استا ګریون هاوس ټاون دی زما کور مخ ته دونه ګاډي ودرېږي وا شرم نه ګورو پته نشته پولیس والا لکه سم هو د مخ ته متیا وکړه دومره ورو شو لږ ساعت دا ونه مې راته یادوله بیوقوفانو ته وګوره انګلیش والا هم نه ورځي دی الټا را روانو ما ودروله اوس لاره یې بنده کړه سهار داسې دې ټول ولاړي دا د دې بیلټ نسته دوه راوته خو دی را
دلته ده ښه Yeah, I took a couple months off there, just went back to work on November 5th. But, yeah. دا دی زما مخې ته اکسیډنټ شو کیمرې نه فوټېج راوباسم هغه دی پولیس راغی ایویډنس ما سره دی اوس به زه ډیسایډ کوم زما الله دې پولیس والا کې ډېر اټیچوډ ښځه راسره ښه ده ما یې درله مدد کوم ته نخرې کې ورله طلاق ټو بزنس انشورنس های تش ته تازه لاس د ګنټې کې هغه شپې کې 50 سانتي متر شوی ده 100 سانتي متر دا وګوره زما څنګهونه وګوره وبوځي وګوره بغل دا زه په بیلچه څنګه کولی شم یاره دا خو وګوره ټیرونه پورې دې ځای نه به زه څنګه وځم دا ښه ده سړی په آرام باندې دا شو ما ته لاره کولاوه ده سهار شپږ بجې مې دا هر څه وکړو څنګه چې ته کور کې ځان ته لاره ده کې ټیرونو ویرونو مخې نه مې دلته وګوره دې نه دا وګوره دا شی اغسته پکار ده مونږ هسې ځان له ملا ماته کړه دومره بمبه خدای را سره ښه وکړه ما ته دې کار اسان کړه God bless you ما ته دې کار اسان کړو دا ما ته څوک لوکل ښکاري ښه هر ټرک ته بس لاره ادا کړي چې بس ووځي دې ځای نه